دا حق دا نکو چې د خلکو ترجمانی صحیح طریقې سره موږ ونکو نو بیا به څوک کوي؟ دغې لپاره دی اتشتم تاریخ باندې به دا زما تاسو ته خواست دي چې دا زموږ ټول مشترکه خالی د پټه نه د هر یو کس آواز دی چې دې لپاره موږ په ګڼ تعداد کې راشو او په دې دغه کې شریک شو او دا به لومړنی قدم دی. دې پسې به بیا نور دغه شروع کوو به دا به پوره تحریک به د ګرانۍ خلاف به چلو به. ما اوس هم په لاره کې مفتي صاحب کیسر جمال خان ته مې وویل تاسو هم کله دې کې دغه وکړئ چې سبا دې یو کمیټي هغوی هلته کې جوړه چار سدا په لیول باندې او څومره چې د چار سدې بازار دکانداران دي چې هغوی ټولو پسې وګرځي هغوی لم دا دعوت ورکړي چې بھائی دا ګرانی چې ده دا ستاسو مسله ده تاسو هم په دغه ورځ باندې دا یو ګھنٹې له موږ سره روزی به موږ سره پدې کې شریک کېږي. څومره چې د تاجر تنظیمونه دي نور هلته کې داسې کم تنظیمونه دي هغې ټولو لم دا دعوت پکې ورکړي دلته نم تاسو د ټول تنګي کې وګرځئ هغې ملګرو له دا دعوت ورکړي چې بھائی راشي د یو ورځ باندې دا موږ سره شریک شي چې زمونږ آواز مؤثر وي نو دا هغې به حکمرانانو ته پته لګي چې آو دا دا مسله ده او دا دا یو دغه دی زور مضبوط رزمانے سوابیا کی بم کی گی دگے رزمانے پیخور کی بم کی گی دگے رزمانے ملکنڈ کی بم کی گی دگے رزمانے سوات کی بم کی گی دگے رزمانے بنو کی بم کی گی ڈی آئی خان کی بم کی گی ایبٹ آباد کی بم کی گی کوہستان کی بم کی گی دبا ٹول یو دگا بھی ہو دبا یو دگا ورکی میسج بہ ورکی حکومت لچی بھائی خلق چدے اس مطمئن ندی یو ستاف حکم پالیسی چی دی دا ٹک ندی تما خیال اس دا خبر خو واضح دا چی دا حکومت پورے وقت اخفر پورا کئی دا اس تیارے بول پکار دا الیکشن دیکھے چھے دا کما سلسل شروع سکنا دا را کابو کول اس رو تگران دا اس رو رو مختلف اداروں چھے دا کمی خبری ہوتا شروع کرے کاغا دا سپریم کورٹ چیف جسٹس دا طرف چھے کمی خبر رالا نیب راگیر کاغا دا نیب دا چیرمن طرف خبر رالا داغے نے علاوہ چکم بعض ملاقاتوں نے تصوروں کا تاسو کتلی چکم تشویشناک حالاتوں کے اگر تصوروں باسلی شوی دی داغے نے اندازہ کی گی چپائے کے سمر سخت خبری بشوی نو دینا تاسو خر ٹھول پویا خلق ہے اور خر سیاسی خلق ہے فدے چیزوں مانے تاسو خب ہوئے گئے پکارنے سے منگا لے اس اخبل تیارے شروع انشاءاللہ دغه دغه لپاره اوس خپل کوشش شروع کول دي او دا به الکی کی چې موږ تنظیمي تور باندې فعال یو یو ځان د هلکی میټینګونو ریګولر او دغه زور ټول دي چې یونین کونسل میټینګونو ریګولر کیږي او یونین کونسل والا به زور اچي په ویلش کونسل باندې چې ریګولر میټینګ کیږي نو داغه به یو اثر به روزي بل دا جرګې چې دي دا بزرې جوړ کې چې خلکو پسې وګرځي او د شبنجتو نو راځي اسلام کې وکړي د یو ځل بیا د تاسو باندې شي او د چپن هلکی د مرګرو ډېر زیات مشکورې ما چې مالې دا موقع راکړه چې دلته کې راشو تاسو سره دا یو څه خبرې وکړو. ان شاء الله دا ته مو بلرمه چې تاسو به خپل اکټیویټیز نور هم تیزوي او ان شاء الله دا به ثابته وو چې دا چار سره چې دا قومي وطن پارټۍ ګډ دی او ان شاء الله ګډ بجي پخو.